ګران مشر استاد الرحمن لاله ډېر خوندورې غزلې او ډېر ښه نظم دي موږ واورېدو. یو جهان منل د هغه دلته راتلو او بیا دومره ښو شعرونه واورېدو. مشاعرې په آخر کې زه یو خبره کول غواړم د خپلو ملګرو سید شاه صاحب اسام الدین رو ډېر ممنون مشکور یو چې هغوی د پښتونخوا نه دا درانه خواږه مېلمانه دلته راوستل او موږ ته دا موقع راکړه چې تر دوی څنګه کینو دوی نه د پښتو پښتونولۍ خبرې واورو. زه د خپل طرفه او د خپلو ملګرو د طرفه د هغه کورنۍ ټولو ملګرو ته کې د پښتو ژبې او د پښتو د ادب د پرمختګ لپاره کار کړی دی. موږ ته مخکې هم دغه امید او دغه توقع ساتو چې د خپلې ژبې او د خپل کلتور د پرمختګ لپاره به کار کړو. ستاسو یو جهان مننه خدای دلته مشاعرې په آخر کې خپل خوږ او ګران مشر د دې نوې مشاعرې مشر میلما ښاغلي سیر منګل صاحب چې خپل ټول ژوند د پښتو ژبې د پښتو د ادب د پالنې روزنې لپاره وقف کړی دی. د خپل ژوند یو یو لازم خپل ټول وسایل یې د دې پښتو ژبې د پښتو ادب د پښتو کلتور د ترقۍ لپاره وقف کړي دي. زر ځان لپاره او تاسو ناستو ټولو خلکو لپاره دا د ډېر اعزاز او د ډېر درناوي خبره ګڼم چې موږ په اوداس محفل کې ناست یو چې ښاغلی سیر منګل صاحب پکې ناست دی او موږ ته خبرې کوي او موږ ته شعرونه وایي. دوه ته خاص کوم چې شعرونه موږ ته وایي او خبرې هم دوی شاعرانو کوي. دا ټول نوي شاعران دي چې دوی ته لارښودنه وکړي دوی ته. زه د اجمل صاحب اجمل بابا په دې شعر دا مایک غلا ورکوم چې نن ټول علم د هاغې محبوبا سندرې وایي. نن ټول علم د هاغې محبوبا سندرې وایي. ګران مشر اسیر منګل صاحب بلنه ورکوم چې مونږ ته خبرې ومکي او شعر راکوم. ران و محترم حاجی محمد شریف خیرت خیل صاحب، ران و محترم پیر شاہ صاحب، ران و محترم خاری حضرت صاحب سعد اللہ خان لالا او د دوبه په دې شراړو کې په پښتو پښتونولۍ مینو شازلمو السلام علیکم. زه تاسو ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو ما ته دا موقع راکړه دا درناوی م راکړو. حالانکه زه خپل ځان د دې جوګه نه ګڼم خو په هر حال دې نه ما ته دا اندازه کېږي چې دا عربو په دې سوراړو کې پښتانه ژوندي دي. پښتو ژوندی ده او د پښتو او د پښتونولۍ پالنه کېږي. دلته ښاغلي نزار یوسفزي صاحب په شروع کې دا وایي چې دا یو وړه غوندې مشاعره ده. زه دا وایم چې بالکل دا مشاعره وړه ده. وایي چې کا مشاعره روخه وړه ده خو ټول پوره ده. نو دې کې چې ما کم ښاغلي شاعران واورېدو ما ته دا اندازه لګي چې زمونږ پښتانه نه یوازې په پښتونخوا کې په لر او بره پښتونخوا کې د پښتو ژبې او ادب لپاره زلمي لګیا دي د پښتو ادب سرسنه کوي، بلکې په د عربو سوراړو کې هم داسې ملګري شته، داسې پښتانه شته لکه پیر صاحب چې هغه هغه ځای نه خلک راغواړي او دلته خپل ورونو سره ملاوي او دا موقع ورکوي چې په پښتو ادب کې کم پیشرفت کېږي. په پښتو ادب کې څه کېږي؟ هغه هغه پښتانه چې هغه پښتونخوا ته لاړ شي یا میاشت تېرې کړي یا لس ورځې تېرې کړي یا شل ورځې تېرې کړي د مجبورۍ له کبله د مزدورۍ له کبله هغه نشي پاتې کېدی هلته کې چې هغه محفلونو نه مستفید شي ګټه پورته کړي. نو هغې ته په دې سوراړو کې داسې محفلونه سازول هلته نه خلک راوستل. نو یقینا
زه دا وایم چې د پښتو ژبې او ادب او مستقبل چې دی دا ډېر شاندار دی، دا ډېر روښانه دی. ما چې دلته قسما اورېدو نو زه دا اندازه ماته ولګېده چې زما زلمې کل لګیا دی، ډېر ښه پیشرفت دی په پښتو ادب کې، په پښتو غزل کې نوي نوي تجربې کېږي، هایکو ګانو کې نوي نوي تجربې کېږي. طنز او مزاح یوازې هلته نه کېږي بلکې په دې سوراړو کې هم موجود دی. مطلب دا دی چې څه په لره او بره پښتونخوا کې شته هغه دلته موجود دي. نو دا یو ډېر ښه قدم دی او زه په دې تاسو ته مبارکباد درکوم، ډېره خوشحالي ښکاره کوم چې ما یو ډېر ښه محفل اټینډ کړلو او بیا ما ته خپلو نورو پښتنو یو مینه راکړه، یو محبت دې راکړه. دا به زه همیشه د پاره یاد ساتم، زما په ژوند کې به دا یو یادګاري مشاعره وي. نو اوس به زه تاسو ته خپل یو څو شعرونه ووایم. اوس د تعبیر پسې ګرځېږي خلک، اوس د تعبیر پسې ګرځېږي خلک، بیګا مې خوب ستا په سندل کړی دی. اوس د تعبیر پسې ګرځېږي خلک، بیګا مې خوب ستا په سندل کړی دی. زه ستا د زلفو پیچو خم پیژنم، زه ستا د زلفو پیچو خم پیژنم، ما تور غرونو کې مزل کړی. یو کتاب یو غزل به باره نه کړ، نن تما وژني سبا تا وژني، نن تما وژني سبا تا وژني، سړی لیوچي شي دنیا وژني، نن تما وژني سبا تا وژني، سړی لیوچي شي دنیا وژني، او مونږ به تر کومې دغه لوبه وینو، مونږ به تر کومې دغه لوبه وینو، دروغ به څو پورې رښتیا وژني، څو پورې رښتیا وژني. دا یو غزل دی. د دې مشاعرې خو یو ښکلا دام وه چې لالا دا څلور کم اتیاو کالو عمر دی. مطلب دا دی چې د دې مشاعرې دومره اثر و چې هغه نه زلمی جوړ شو، پنځلسو کالو غزل تاسو ته واورول.